الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله. د ګران هیواد او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې اسلام د ژوند بشپړ نظام د چینل درنو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله. ایمان ډېر لوی نعمت په دنیا او آخرت کې د سعادت سبب. دریم درس د ایمان په تعریف کې د جلا وینا او حقیقت. د اهل سنت علماء او پوهانو د ایمان انواع او ډولونه بیان کړي دي چې یو کامل او بل نیمګړی دی، او یا په بل عبارت هغه ایمان چې سړي ته د اور ته له ننوتلو څخه نجات ورکوي، او بل هغه چې سړي ته په اور کې د تل تر تله پاتې کېدو څخه خلاصون ور په برخه کوي. حنفي فقهاو له هغه ایمان نه بحث کړی دی چې یو شخص له تل تر تله په اور کې د اوسېدو څخه ژغوري، ځکه چې د دې په وخت کې معتزله ګمراه ډله اوسېدله، هغوی د ګناه مرتکب کافر باله، د دې په خلاف عمل له ایمان څخه جلا وګڼه. همداراز د محدثینو او عامو فقهاو په وخت کې مرجئه ګمراه ډله اوسېدله، دوی ایمان یوازې تصدیق باله او عمل مهم نه ګاڼه. د دې په خلاف عامو فقهاو او محدثینو له کامل ایمان څخه بحث وکړ او دا یې څرګنده کړه چې په تش ایمان کلمې ویلو نجات نه ترلاسه کیږي، بلکې عمل ته هم اړتیا شته. د ایمان په رڼا کې عمل کول سړی اور ته له ننوتلو څخه ژغوري. د قرآن عظیم الشان آیاتونه او نبوي مبارک حدیث په دې دلیل دی چې ایمان قوت او ضعف مني. د ایمان اساسات د ټولو خلکو مشترک دي، کموالی پکې نشي رامنځته کېدلی. د ایمان بنسټونه په الله تعالی ایمان، په آسماني کتابونو ایمان، په ملائکو ایمان، په پیغمبرانو ایمان، په آخرت ایمان او په تقدیر ایمان د ایمان بنسټونه دي. دې کې کمی زیاتی کېدی نشي، مګر د ایمان په نوعیت کې کموالی او زیاتوالی راځي. د مثال په توګه د عقل په اعتبار خلک یو شی دي، مګر نوعیت فرقي، ځینې بې عقلي، ځینې کمزوري او ځینې بیا ډېر د لوړ نبوغ خاوندان. امام بخاری رحمه الله فرمایي چې ما د حدیثو له 100 تنو استادانو سره ملاقات کړی دی، ټولو ویلي دي چې ایمان مضبوط کیږي په طاعت سره او کمزوری کیږي په ګناه سره. همدارنګه د عالم او جاهل انسان ایمان یو شی نه ده. حضرت ابو درداء رضی الله عنه فرمایي د یو شخص د پوهې څخه دا ده چې د خپل ایمان حال واخلي چې آیا ایمان یې کمزوری شوی او که قوي شوی. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه به خپلو ملګرو ته ویل راشي چې ایمان قوي او مضبوط کړو، نو د الله تعالی په ذکر او یادولو به لاس پورې کاوه. د ایمان په قوت او ضعف د قرآن کریم او نبوي سنتو دومره ګڼ دلایل دي، موږ همدلته په همدې باندې اکتفا کوو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.